دا او دې ته ورته نورې لوړ پوړیزه ودانۍ چې په خوست ښار کې نوې جوړې شوې او ښار ته یې ښکلا ورکړې، خو د دې سربیره ځینې زړې او پخوانۍ ودانۍ او مارکیټونه بیا جدي رغولو ته اړتیا لري. ښاریان وایي دغو ودانیو او مارکیټونو نه یوازې دا چې د ښار ښکلا له منځه وړې، د دې سربیره یې د هغوی ژوند ته هم ګواښ پېښ کړی. نو دغه لوی خطر پېښوي، لکه اوس دغه بلډنګ چې کوم دا سړی نوم مې نظر ځای چې دا چا ده، خو دا ډېر خطرناک دی. واورې زه د هغه نه روتم د کوننه چې کوم دا پوسې دومره لوټ هغه نه دغه سمټ، خو خدای زه باج کړم. نو په کور دا ده چې دغه زر غام وشي زر تر زره، نه یوانه صبح که زلزله شي نو ډېر عالم به چې کوم ده که نه خورو سره خورې شي. اول خو دا زوړه مارکیټي نه دی، دا خو ډېرې شورایي وخت دی، تېرې د روسي دورې دی، انقلاب وخت دی، او خال کې کرې وخولې ده، خال د کندرو دغه ته کاروبار کې کی او دا د کندرو چې کې مالکون دي دغه ته په کور دي دا چې جوړې کړي. د خوست ښاریان دغه راز له مسؤولو حکومتي ادارو غوښتنه لري چې د زړو او پخوانیو ودانیو تر څنګ پر نوو جوړېدونکو ودانیو هم خپل څار زیات کړي، څو د خپل سري او غیر معیاري کارونو مخه نیول شوي وي. ښار کې دا مارکیټونه دي دا ډېر جوړ شوي دي، بل ښار یې بدرنګ کړی ده. دا مارکیټونه چې نوي تضاد جوړ شي، بل دلته زلزلې شي، ښار خرابوي، باید نوې مارکیټونه جوړ شي. دا چې په خوست کې زیاتره مارکیټونه چې دي دا ډېر په ضعیف حالاتو کې دي، وینې هغه ودانۍ ډېرې زنډنې دي، نو د دې په خاطر چې د شرعي ښکلا هم ورسره زیاته شي، نو پکار ده چې دغه مارکیټونه له سره ورغول شي او آباد شي. ورته مهال د خوست د ښار او کور جوړونې ریاست مسؤلین بیا ډاډ ورکوي چې دوی په دې برخه کې جدي کار پیل کړی او هڅه یې دا ده چې زړې او پخوانۍ ودانۍ ړنګې او پر ځای په نوي او عصري نقشه سنبال نوې ودانۍ جوړې کړي. دغه زړې ودانۍ چې دي دا چې کوم اکسپایر شوي دي یا غیر معیاري جوړې شوي دي، مخکې خو دغه سیستم ډېر کمزوری و، د کوم کانکریټي سیستم چې و دغه ډېر کمزوری و، خو ډېرې ودانۍ کې دغه چینا استعمال شوې، په سیمټو پسې چینا استعمال شوې ده، ډېرې ودانۍ کې هغه زړه لرګي دي هغه پوته شوي دي، احتمال شته چې دا خراب شي په چا سه وغورځي چپا شي. انشاءالله موږ دا پلان به ته لرو چې خدای کې یو نوی سیستم یو نوی نقشه ورته جوړوو او ښه معیاري سیستم د خلکو ته د غازیونه نقشه کوو. د معلوماتو له مخې د خوست ښار اوسنۍ نقشه د سردار محمد داود خان د واکمنۍ پر مهال جوړه شوې، خو د نننۍ زمانې اړتیاو او د خلکو نفوس ته په کتو خوست ښار له دې څو چنده زیات پراختیا ته اړتیا لري. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.